الرحمن الرحیم. راځو نن په مایکروسافت اکسس کې په فیلډ پراپرټیز کې موږ یو څه موضوعاتو باندې کار کړی و، یو څو دانې پاتې وې، نو په هغې موضوعاتو به اوس کار کوو. صحیح ده. په دې کې چې کوم پاتې موضوعات وو موږ سره د فیلډ پراپرټیز کې دننه، هغه موږ سره دلته د کیپشن هم ویلی و، ډیفالټ ویلیو، ویلیډیشن رول ویل شوی و، ویلیډیشن ټیکسټ تا ویل شوی و، او میسج صحیح شو، همدې ساحې پورې موږ ویلی و. نن راځو په ریکوایرډ باندې کار کوو. ریکوایرډ کې ګورئ بای ډیفالټ موږ سره نو انتخاب شوی وي. دلته دوه آپشنه دي، یو یس دی موږ سره، بل نو دی موږ سره. د دې ریکوایرډ نه مطلب دا دی که چیرې یو داسې فیلډ تاسو سره وي، که چیرې یو کس یې پرېږدي، نو آیا هغه د پوره سیستم ته داخل شي یا ډیټا یا د داخل نشي، نو تاسو کولی شئ ریکوایرډ نه بیا استفاده وکړئ. فرض کړئ که چیرې دغسې یو ډیټابیس وي موږ سره نیم، فرض کړئ دلته کلاس، همداسې دې نه وروسته د یو کس فی موږ سره موجود وي، اډمیشن موجود وي، او دی هم موږ سره نمبر وي. زه راځم دی انتخابوم نمبر، او دی هم نمبر. همداسې دلته موږ سره ټوټل واوسي، او زه راځم په دې کې کیلکولیټډ انتخابوم، کیلکولیټډ، او په دې کې چې کوم فی دی موږ سره دی جمع کوم له اډمیشن سره. انټر اوکې پریس کوئ تاسو دلته، دی به تاسو سره وشي. اوس فرض کوئ زه ورته یم دې ساحې کې چې دغه نیم زما ریکوایرډ دی یا نه دی. که چیرې دا یو کس چې کوم نوم دی دا پرېږدي په یو فیلډ کې، آیا دا دې مخکې تللی وشي یا دې ونه شي. فرض کوئ اوس که چیرې زه راځم دا ډیټابیس خلاصومه دلته، او زه راځم دلته فرض کړئ نیم ما پرېښود، دلته کلاس ما ډیل ولیکه، فیس ما ورته دومره ولیکه، اډمیشن ما ورته دومره ولیکه. اوس زه کولی شم بل ټیبل ته لاړ شم، خو که چیرې زه ورته یم چې دغه نیم ریکوایرډ دی دا باید دلته داخل شي، نو ته کولی شې دلته ورته په ډیزاین ویو کې په نیم کې ورته انتخاب کې چې آیا دا ریکوایرډ دی که نه دی. نو دغلته راشئ د نو په ځای دلته ورته یس انتخاب کړئ، نو دې نه وروسته به دی تاسو سره څه شوي ریکوایرډ به وي. که چیرې یو کس دا یې پرېږدي نو هغه نشي کولی چې څه شی وکړي مخې ته لاړ شي. اوس راځه دلته اوکې باندې کلیک واخله. که چیرې بل یو کس نوم پرېږدي، زه راځم دی دې ساحې کې نوم پرېږدم، او دې په ځای ډي ایل، همداسې فیس هم ورته رسوم، اډمیشن هم ورته رسوم. اوس که چیرې زه انټر پریس کوم، ګورئ ما سره نوی فیلډ نه راځي. یو مسټ انټر ا ویلیو ان د سټوډنټ نیم، وایي ته باید په دغه نیم فیلډ کې یو څیز انټر کړې، هغې نه وروسته ته کولی شې وکړې مخې ته لاړ شې، بیا انټر پریس کړه. نو په دې طریقې که چیرې تاسو غواړئ چې یو فیلډ داسې جوړ کړئ چې هغه موږ سره ریکوایرډ دی. ګورئ اوس نشم کولی چې ان ډیزاین ویو ته هم لاړ شم، وایي ته تر څو چې دلته نوم انټر نه کړې مخې ته نشي تللی. فرض کړئ زه راغلم دغلته ما ورته احمد ولیکل، فرض کړئ دلته هم ما ورته سراج. اوس ته کولی شئ که چیرې بل ډیټا راوصل غواړې انټر پریس کړه، بل هغه ته یې راوصلې. او که چیرې ته اوس ډیزاین ته هم تلل غواړې نو کولی شي داسې کې د ساحې په واسطه لاړ شي. بل دغلته یو آپشن دی موږ سره ریکوایرډ باندې خو پوه شوې که نه، یو آپشن دی موږ سره د الاو زیرو لینت. زیرو لینت نه مطلب دا دی موږ سره چې آیا ته غواړې چې په دې ساحه کې د بیخي صفر لږ دا سیم کار کوي لکه ریکوایرډ غوندې، که چیرې دا خانه یو کس خالی پرېږدي آیا ته دې ته اجازه ورکوې یا نه، نو دی هم تاسو کولی شئ انتخاب کړئ ورته الاو زیرو لینت. بل موږ سره دغلته د انډیکسډ په نوم یو آپشن شته دی چې دې باندې به وروسته موږ او تاسو په فارم موضوع کې چې کله راغلو په دې باندې وروسته کار کوو. دی چې دی ستاسو د دغه انډیکسونه یا څه شی ډیټا چې تاسو دلته انټر کوئ د دې سایز د ډیټابیس لپاره څه شی کوي کموي. په دې آپشن باندې بیا هلته فارم کې موږ او تاسو کار کوو. انډیکس دی، یونیکوډ کمپریشن دی، او دغه نور یو څه آپشن دی. صحیح ده، په دې باندې به وروسته هلته بیا کار وکړو. صحیح ده. بل دلته اخرنی چې کوم موضوع دی موږ سره ټیکسټ الاین دی، چې زموږ دغه ټیکسټ چې کوم لیکل کېږي په دې فیلډ کې دا د کوم ساحه کې ولیکل شي، نو دې لپاره ته کولی شې دغلته آپشنو کې ورته انتخاب کړي. فرض کړئ زه ورته یم سنټر کې دې باید ولیکل شي، سنټر دې ورته انتخاب کړه، دی سیف کړه. اوس چې ته کله دی کنټرول ایس بټن سره سیف کېږي، نو ګورئ نومونه چې کوم ساحې کې لیکل شوي دي سنټر ساحې کې. دلته هم نومونه کوم اوس که چیرې غواړئ کلاس دې هم همداسې سیم راشي، نو دلته راځه کلاس یې ورته انتخاب کړه، دلته ورته د ټیکسټ الاین جنرل په ځای دلته ورته سنټر ووایه. سیف کول نه وروسته اوس چې کله دی اوپن کوې ته
راځي. وعلیکم السلام. نو ګورئ کلاس کې به هم د سره څه کېږي دغسې طریقې سره بیا دلته راځي. بل په اکسس کې بل چې کوم مهم آپشنز دي موږ سره دغلته د ټیکسټ فارمیټینګ آپشنز چې په دې باندې تاسو پوهیږئ هم که چیرې په اکسس کې غواړئ دا کارونه ترسره کړئ دلته نو کولی شئ دغه ټیکسټ فارمیټینګ نه استفاده وکړئ. فرض کړئ که چیرې زه وایم آیډیا نه دا د سنټر ته راشي نو ته هم دغه سیم کار کوی شې دې ساحې نه ترسره کړئ. صحیح ده؟ یا هم ته غواړې چې دغه فی سنټر ته دې اوسي هم د دې ساحې څخه کولی شي دا کارونه ترسره کړي. یا د کوم سل لپاره کوم فارمیټ اپلای کول غواړې هم کولی شي دغلته راشي کوم فنډ فیملی اما تکراري دي یا یې بولډ کول غواړې یا ایټالیک انډرلاین سټایل یا رنګونه بدلول غواړې بیکګراونډونه دلته کولی شي هر یو لپاره انتخاب کړي. بل دغلته موږ سره ګریډ لاینز په نوم یو آپشن دی چې دې نه هم اکثره وخت استفاده کېږي. فرض کړئ که چیرې زه نه غواړم چې ما سره د ګریډ لاینز وښودل شي نو ته ورته ووایه صرف ګریډ لاینز دې واوسي خو صرف هارزنټل ګریډ لاینز نو هارزنټل ورته انتخاب کوه. اوس په هارزنټل ګریډ لاینز دغسې طریقې سره تاسو سره اوسي او ورټیکل به ونه اوسي او که چیرې ورته وایه ورټیکل دې اوسي اوس به تاسو سره ورټیکل ګریډ لاینز دغسې موجود اوسي. یا هم تاسو ورته دلته ساحې کې انتخاب وایئ چې بیخي د ګریډ لاین په دې کې ونه اوسي. بل تاسو کولی شئ دغلته نه هم ورته د سلونو لپاره هر یو لپاره جدا جدا رنګونه انتخاب کړئ. په دې طریقې بیا کولی شئ دې نه استفاده وکړئ. بل فایند باندې هم تاسو پوهیږئ که چیرې غواړئ یو څیز فایند کړئ نو کولی شئ د فایند آپشن نه ریپلیس باندې هم تاسو پوهیږئ. صحیح ده؟ ګو ټو سلیکټ په دې موضوعات تاسو پوهیږئ. ښه بل صحیح ده صحیح ده. ښه د نن لپاره په همدغه موضوعاتو کار وکړئ. سبا انشاءالله په ریلیشنشپس باندې کار کوو. صحیح ده؟ په همدغه موضوعاتو کار وکړئ. سبا به انشاءالله بیا په ریلیشنشپس باندې کار